السلام ورحمت الله وبرکاتہ. د روډ دا تپوس کړی دی چې یاره کم کسان چې هغې نه په ژوند کې مونځونه تلي وي نو وروسته د هغې دپاره بیا د قضا راوړلو څه طریقې کار دی. نو د دې جواب دا دی چې په شریعت کې په دین اسلام کې د مونځ قضا کول نشته. مطلب یو سړی دی هغه عاقل دی، بالغ دی، صحت ناروغ دی، دی به مونځ کوي او بیا که مونځ بالفرض د عذر د وجې نه دی په ولاړه نشي کولی نو په ناسته به کوي، که په ناسته نه نو په هملاسته به کوي، اشارې سره به کوي. حتی تر دې پورې که حالت جنګ وي نو په هغه وخت کې چې بمونه راپروزي نو دته مونځ معاف نه دی، دی په مطلب دا صلات الخوف به کوي. نو چې کله مونځ شریعت هغې کې ګنجایش نه دی ورکړی، معاف نه دی، نو دغه وجه ده چې په شریعت کې د دې دپاره څه فدیه هم نشته. لکه اوس سړي نه مثلا روژه لاړه نو یا به دا روژه وروسته قضا راوړي او یا به وروسته د هغې په دې باندې که بوډا وي، کمزوري یا داسې بیماري وي چې بیا روژه نه شي نوی نو د هغې په دې به فدیه ورکړي. خو مونځ داسې یو عبادت دی چې د دې هېڅ قسمه په شریعت کې فدیه نه ده راغلې. بس د ده لپاره طریقې کار دا دی چې چا نه مونځونه تلي چې دی الله نه استغفار غواړي، بخښنه غواړي، آینده لپاره د مانځه مکمل پابندي، د جمع اهتمام، د تکبیر الله اهتمام، نو دی په دې خپل عمل کې مخلص شي الله ته او بیا هغې نه بعد چې دی نو د الله نه د مخکینیو کوم ګناهونه دي، کوتاهي ده، تقصیرات دي په مانځه کې، د هغې باره کې به دی معافي غواړي. اوس یو سړی دی هغه وایي چې یاره مخکې نه تلي دي د هغې را سره غم دی، لیکن موجوده وخت کې هم چې دی نو نه کوي مونځ، داسې خاص خوند یې نشته دی. نو بس الله ته بیا د دې سړي اخلاص معلوم دی که نه چې دی څونه مخلص دی، نو دی الله ته ځان مخلص کړي او د هغې نه بعد چې کوم سابقه ګناهونه دي د هغې د الله نه معافي غواړي او د مانځه هېڅ قسمه فدیې نشته چې یا به دی د هر مونځ سره مونځ را کوي. دغه یو بعضې خلک داسې کوي او بعضې خلکو چې دی نو یو قضا عمري او بدعت شروع کړی دی نو بعضې خلک هغه طریقې کار کوي. نو دغه طریقې ټولې غلطې دي، خلاف شرع دي. بس د الله نه دې معافي غواړي د سابقه کوتاهیانو او آینده چې دی نو د مانځه پابندي کوي. والله اعلم. جزاکم الله خیرا. بارک الله.